Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Why can I tell it? That's what I said. I'm a little sucker. Here, you must have a buff with Dandy. کیسان دا مو چلګه ولې دی توان به جوړ کو ایدان شپې ورځی دی یار دا خلا مزګر دا سلمان دا خو چکل شپې لانو کی دوله پس ته نو ډزه ته غره به به ته خلان ګورې چې چکو یار اوس خدا خلا وډړو دا مسی ته پنچه چا کوله اچھا انشاءاللہ پورا کوشش کرو دعا اللہ تعالیٰ نے دعا گانے کرو انشاءاللہ انشاءاللہ مجھ پورا کوشش کرو زوئی نڈیر سیریس تک دعا کوا تازوی خمور رو دیر پوششو که پا افسوس تازوی پا حق برسید Mm-hmm.
Thank you.